السلام علیکم زه ایمالیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ اوسئ د JavaScript د کلاس شلمه ویډیو ده په دې ویډیو کې به موږ تاسو الرټ باکس باندې خبرې کوو نو زه دغه شی عملاً ګورو نو لکه څنګه چې تاسو ګوري او ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې ما د HTML بیسیک کوډ دی له هغې نه علاوه د موږ سره چې سکرپټ ټیګ دی چې دې کې دنه به موږ خپل JavaScript کوډ کوو الرټ باکس یو باکس وی چې کله هم زموږ ویب سټ خلاصيږي نو لومړی به دا شو کیږي او یا هم یو کنډیشن موږ جوړو د هغه کنډیشن په اساس موږ دغه باکس شو کوو مثال که زه راشم ته ولیکم چې الرټ او قوسونه واچوم په دې کې یو میسج ولیکم چې ثانک یو او دلته راشم چې میکالن واچوم سیو کړم راشم براوزر ریلوډ کړم نو تاسو ګوره دغه باکس دلته موږ سره شو کیږي او د کوم سره یو بټن د دوه کې په نوم باندې دلته چې کوم میسج موږ لیکل او هغه هم دلته موږ سره شو د تویل کیږي الرټ باکس کله کولای شم په دې کې دنه د ویریبل ویلیو هم خو مثال د ما یو ویریبل اخزه د میسج په نوم باندې او د کې دنه ما لیکل چې ثانک یو فار ویزټینګ اور ویبسایټ اوس چې کله زه غواړم د دې ویریبل ویلیو وخم نو زه راځم الرټ ورته وایم چې مونږ ته شو کا میسج کله چې دا سیو کړم راشم ته ریلوډ کلیک کړم تاسو ګورئ چې مونږ سره شو ثانک یو فار ویزټینګ اور ویب سایټ او دا چې کله هم زموږ ویب سایټ لوډ کیږي دا مونږ سره شو کیږي خو مونږ کولای شو دا په هغه اساس شو چې کله مونږ غواړو مثال دلته یو کنډیشن جوړوم او زه راځم دلته په دې ویریبل کې زه یو ویریبل اخلم د ایج په نوم باندې او دلته سٹور کوم اتلس سیده اوس راځم یو کنډیشن اخلم اف کچیرته مونږ سره ایج زیاتو او یا هم مساوي ولاتلو سره نو راځم لیکم چې ته الرټ کا یعنی مونږ سره هغه باکس خو په کې ولیکا چې یس یو آر اډلټ خو کچیرته نو ایلس تر راځو ورته لیکو چې مونږ سره الرټ کې وخایا او میسج ورته چې سوري یو آر ناٹ چې کله دا سیو کړو او سره شو تاسو ګورئ موږ سره دا کنډیشن ټرو دی ځکه ټرو دی چې د موږ سره 18 دی او 18 مساوي د 18 سره ګورئ چې زراشم دا سیو کوم براوزر ته او ریلوډ کلیک کړم تاسو ګورئ چې موږ سره دا میسج شو یس یو ار اډلټ ولی ځکه چې ته اتلسی او کچې ته زراشم او دلته ورته ولیکم چې 12 سیو کړم او راشم ریلوډ نو ګوره همغه باکس شو د بیا لیکل دی چې سوري یو ار ناٹ او کې باندې کلیک کوي ته تاسو دا باکس ختميږي نو موږ کولای شو د دې باکس په مختلفو طریقو سره کار واخلو او هر میسج چې موږ غواړو هغه کولای شو په دې کې شو کړو په دې هیله چې پر موضوع پوه شو اوسه که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مال کمنټ پرېږدئ تر بیا چې راځم تاسو په خوده سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خوده په امان